چې نه راتلې په انتظار کې به دې نه پرېښودم داسې په غوسه نیمه لار کې به دې نه پرېښودم ماله د دې دوه ژبو خلکو ژبه چېرته راځي د غره سړی یم په ښار کې به دې نه پرېښودم ماله د دې دوه ژبو خلکو ژبه چېرته راځي د غره سړی یم په ښار کې به دې نه پرېښودم اوس چې ترې پڼ نه تړم څه وکړمه ته ووایه د مستو حورو په بازار کې به دې نه پرېښودم او زه ملغلره یم په سرو زرو کې خوند کومه په پیتلي رنګ شوي تار کې به دې نه پرېښودم زه ملغلره یم په سرو زرو کې خوند کومه په پیتلي رنګ شوي تار کې به دې نه پرېښودم د غیرتي سړي په لاس به دې وژلی ومه د بې غیرته په قطار کې به دې د غیرتي سړي په لاس به دې وژلی ومه د بې غیرته په قطار کې به دې نه پرېښودم او دغه درې شعرونه به طاهر دی نوي وویمه چې د ړنګو بنګو لارو او کوڅو خیال مې ساتی د ړنګو بنګو لارو او کوڅو خیال مې ساتی چې ننګ در باندې کومه د پښتو خیال مې ساتی ګوتمه به وي ګومنځ به وي رومال به وي خو وي به د لاس د ټولو نخوني خانو خیال مې ساتی د رزق په تکلو ځم په ورانو ورکو لارو که مړ شومه یارانو د بچو خیال مې ساتی د رزق په تکلو ځم په ورانو ورکو لارو که مړ شومه یارانو د بچو خیال مې ساتی چې رباب منګی او سیتار چینه چیلم او چینار مولا مسلک او دستار بنګ او شراب او کوکنار چې دا هر څه له شاعري وباسم دا سپین او سره له شاعري وباسم ما لیوني سره نور پاتې څه دي په شپږ نمبرې به بیان کړم ورکه چې دا خو پوره کړه زه په څه کې لیکایم دا پوره کی کنه دا ډیر وګړه نه تا وی زب مکان نه هغه چې صحیح دا پوره کې لس پیری پکې رباب منګی او سیتار چینه چیلم او چینار مولا مسلک او دستار بنګ او شراب او کوکنار چې دا هر څه له شاعري وباسم دا سپین او سره له شاعري وباسم ما لیوني سره نور پاتې څه دي خو شپږ نمبرې به بیان کړم په انقلاب راته غدار وایي په فلسفه راته بیمار وایي په خال اوربل راته وزګار وایي پښتانه له شاعري وباسم دا سپین او سره له شاعري وباسم ما لیوني سره نور پاتې څه دي خو شپږ نمبرې به بیان کړم په لر او بر راته کنځلې کوي په خپل هنر راته کنځلې کوي د یار په سر راته کنځلې کوي چې ستا باڼه له شاعري وباسم دا سپین او سره له شاعري وباسم ما لیوني سره نور پاتې څه دي خو شپږ نمبرې به بیان سم به که رښتیا وایم نو سرکار خفه که دروغ وایم پروردګار خفه مولا صاحب په یک هزار خفه نه نو څه له شاعري وباسم سپین او سره له شاعري وباسم ما لیوني سره نور پاتې څه دي خو شپږ نمبرې به بیان بیا دغه خلک په مین پسې ملنډې کوي د لارې منځ کې د خبرې سړی لنډې کوي بیا دغه خلک په مین پسې ملنډې کوي د لارې منځ کې د خبرې سړی لنډې کوي داسې رڼې اوښکې خو مه تویوه زړه ورانوي په قطو قطو وننګو کې در لډنډې کوي د خپل تاریخ نه ناخبره او ناشنا پښتانه د بډبیرې په زبیر پسې ملنډې دا ډېر واجي صاحب په ډېرو لیوني خوشحالېږي تاسو ټوقینه یاره ستا د ټوپک د خولې نه وتې ګولۍ په یو مزدور باندې راپرېوتله د یوې پیغلې لوپټۍ یوړه د یو ماشوم د سر شملۍ یوړه د یوې پیغلې لوپټۍ یوړه د یو ماشوم د سر شملۍ یوړه د یوې مور د سترګو تورې مړ کړه د یو داجي د زړه ټکورې مړ کړه یا په ښادۍ د خدای اور پورې کړه په دې مستۍ د خدای اور پورې کړه
یا دا ځواني د خدای په سین له وکړه په دې ځوانۍ د خدای اور پورې کړه ستا خوشحالي د تی بېشکه وکړه په لږه ډډه د ټوپکه وکړه دا خوشحالي دې په اتڼو وکړه دا خوشحالي دې په ډولونو وکړه دا خوشحالي دې په سندرو وکړه دا خوشحالي دې په سازونو وکړه ځان سره نور خلک هم وخندوه سپینه دا تور خلک هم وخندوه ای دغه سپور خلک هم وخندوه ای دا سرتور خلک هم وخندوه د دې ټوپک نه قلمونه جوړ کړه د دې بارودو نه صحیح جوړه کړه دا کمربند خو د بستې په شان دی د دې کارتوسو نه کاپي جوړه کړه د چا کچه کورونه ولې ورانې د انسانانو زړونه ولې ورانې ای دا تنکي خیالونه ولې چیړې ای دا تنکي خیالونه ولې ورانې د دې پټکي نه دې شمله جوړه کړه چرته جومات جوړ کړه حجره جوړه کړه د پردو کریکو نه ساز مه جوړوه خپل مازغه وچیړه نغمه جوړه کړه ټوپک سره یاري مه کوه د تیرو غیږ کې زندګي مه کوه په پردي سر داونه مه لګوه دا جواري د جواري مه کوه خو دا ویرونه په چا سا اثر کوي نصیحتونه په چا سا اثر کوي منیره ستا ځان نه مازغه خراب دي ستا دا شعرونه په چا سا اثر کوي